هر کله چې در نه ګناو شي واپس شه دروازه دغه د در کولاو ده وځ ته واپس شي هر کله چې نه ګناو شي واپس کی چې اخلاص ته بکی هر وخت دی توبه کړلې او دانه چې ګناه یو پر توبه قبول شو دوه بیا ختمه بس نه هر وخت موږ چې واړو زه به سکول ته تلمه چې دویم دریم کې وم نو هلته یو هلک نه دا خبره ما واورېده وایي زما مور وایي چې کله سړی غلط کار وکړي نو درې پیرې الله د هغه توبه قبلوي دا دې ماشوم ما ته وویل ما ته خبره اوس هم یاده دا خبره زما ذهن ته پرېوته چې دا خو چې دا موږ که مورانی کوو او څه غلط کار کوو دا درې پیرې معاف کېږي نو بس یو پیر مې پکې معافي غوښتې وه او بیا مې نه غوښتې کې چې ما دا خدای دغه ختمېږي نو راشي کوو به کوو په اخره کې بیا دغه دویمه چېرې دا به استعمال کړو د وړو دغه ذهن نو بیا زمونږ والد صاحب د الله وبښي هغه ته مې دا خبر وکړه نو هغه پوه کړم ویده یې څه غلطې وي هر کله چې انسان نه غلطي وشي واپس شي الله یې معاف کړي نو دیسی پکی نشتی چی دا یو ما پیدا و دو خبر ختم شو هر کل چی اللہ تا واپس کیگی خو چی اخلاص تا پکی ها چی توغ نکی چی اخلاص تا پکی نو دا اللہ دا در دروازه اگه کولا ہوتا